سلامونه دوستانو، زموږ د نن درس دی although, though, even though. دا د ګرامر په بخش کې دوستانو موږ نن پیژنو چې دا چیرې او څنګه کارول کیږي. د although, though, even though معنا یوه ده، مطلب یعنې که څه هم، دا یې معنا ده که څه هم. سره له دې د درو سرو الفاظو معنا یوه ده او درې سره د یو مقصد لپاره استعمالیږي. دغه جملو کې تاسو غور ورباندې وکړئ. Even though he was the most intelligent student of the class, he failed the exam. Even though he was the most intelligent student of the class, he failed the exam. Though he was the most intelligent student of the class, he failed the exam. Although he was the most intelligent student of the class, he failed the exam. دوستانو دا درې سره جملې د یو مقصد لپاره کارول شوي دي. د دې ټولو مقصد یو دی. که څه هم هغه د ټولګۍ ځیرک یعنې تکړه با استعداده زده کوونکی و، خو په ازموینه کې ناکامه سو. even though, although, though د دې ټولو دوستانو په پښتو کې مطلب دی که څه هم. یوه یادونه: even though, though, although وروسته پوره جمله استعمالیږي، لکه I am still thirsty though I drank 2 glasses of water. زه تر اوسه تږی یم سربیره پر دې که څه هم چې 2 ګیلاسه اوبه مې وڅښلې. I am still thirsty یعنې زه تر اوسه تږی یم. اما له دې بعده به موږ بیرته بیا پوره جمله کاروو. though I drank 2 glasses of water. زه تر اوسه تږی یم سربیره پر دې چې 2 ګیلاسه اوبه مې وڅښلې. although, though, even though. په دې کې دوستانو لږ توپیر دی، یعنې لږ پکې فرق شته. even though پر یوه خبره د زور اچولو لپاره even though استعمالیږي، لکه even though you're my friend you say this. even though you're my friend you say this. که څه هم ته زما ملګری بیا دغه وایې. له یو ملګري سره دې شور سو، جنجال سو، یعنې یوه خبره درته کوي خو دې باندې کمک ذره لږ زور دې خبرې ته ورکول کېږي. even though you are my friend you say this. که څه هم ته زما ملګری بیا دغه وایې. you are drinking cold water. you are drinking cold water even though it is very cold today. ته یخې اوبه څښې که څه هم نن ډېر یخ دی. you are drinking cold water even though it is very cold today. ته یخې اوبه څښې که څه هم نن ډېر یخ دی. though په عامه توګه د دو لفظ په written English یعنې په لیکلي انګلیسي کې، یعنې په لیکنه کې استعمالیږي. کله چې ته یو مضمون یا بل څه لیکې نو باید د دو توری استعمال کړل سي، لکه though I went there. though I went there I did not see Jamil. که څه هم زه هلته ولاړم خو ما جمیل ونه لیدی. I do not like him though he is your friend.
I do not like یا I don't like him though he is your friend. زه هغه نه خوښوم که څه هم هغه ستا ملګری دی. although که چیرې د although لفظ په سپوکن انګلیش کې یعنی خبرو کې استعمال سي نو ښه به وي. د although توری دوستانو لکه although I read your letter twice. Although I read your letter twice, I could not understand it. که څه هم ما ستا لیک بیا ولوستی خو زه پوه نه سوم.